دا د عبدالخیلو سلویخ متره سړک دی. دا سړک له جلال آباد غځېدلی پر بیسودو تیر شوی او په خیوي ولسوالۍ کې د کونړ جلال آباد پر لویه لاره ورګډ شوی. دا سړک شاوخوا 12.8 کیلومتره اوږدوالی او سلویخ متره سور لري. د دې سړک چارې 3 کاله وړاندې د نړیوال بانک په مالي همکارۍ پیل شوې وې. د شرکت د رسمي معلوماتو له مخې د سړک 55 سلنه کار شوی، خو د وروستي بدلون له امله یې اوس کار بند دی. دا د کونړ او د نورستان او د ننګرهار د خلکو لپاره ډېر اهمیت لري او ډېر ښکلی او ډېر ښایسته اساسي طور باندې جوړیږي او ډېر په سټنډرډ باندې اوس د دې چارې چې دي دا په ټپه ودرېدلې دي او حکومت ړنګ شوی دی. اوس موږ غواړو د اسلامت عمارت اسلامي نه چې د دې غم وخوري چې د حکومت کې دا سړک جوړېده اوس دا کارونه په ټپه ولاړ دي. موږ غواړو دا سړک جوړ شي امون په زرن کې د ګاډیم خرابېږي. دا سوالې د خلکو سره په مشکلات سره مخ دي. زیاس وګن وای د سړک ګردونو خلکو ته ناروغي پیدا کړي. موټر چلوونکي وای د سړک کندو کپر حالات له ستونزو سره مخ کړي. دوی له مسولینو غواړي چې پر سړک کار پیل او پاتې چارې بشپړې کړي. د سړک د وجه نه موږ ته په لکونو روپۍ تاوان رسېدلې دی. زما خپله وجرب کتلې ده تقریبا 15-20 زیب کتلې دی او د امارت اسلامي د حکومت نه غوښتنه زمونږ ده چې دې سړک باندې جدي کار وکړي. خلک ډېر غټ ستونزو سره مخامخ دي. دوړه ده پوه شو خلک زکام کېږي او سینه دغه سینې تکلیف نور تکلیفات پوه شو د دوړو د لاسه ورتهغه کېږي. خو دا پوه شو نوي حکومت نه داغه لرو پوه شي دا سړک موږ ته جوړ کړو په دې نوي حکومت کې. په زوړ حکومت کې خاص کار کېدو او بېده پوه شو بندېدلو جوړېدو بندېدو په دې نوي حکومت نه داغه لرو چې دا سړک موږ ته جوړ کړي. د دې سړک د قرارداتي شرکت کارکونکي وایي شاوخوا 55 سلنه کار شوی خو یو اندازه پیسې لا پاتې دي. دوی وایي که د نړیوال بانک او مسؤلینو لخوا شرکت ته پیسې ورکړل شي پاتې کار به هم بشپړ شي. بس ټیکه نیول تقریبا د دولت نه مخکې یو میاشتې مخکې د سټانډرډ پوره شوی او کوم پیسې چې خپل جیب نه مصرف کړی هغه نور دولت چپه شو همداسې پاتې ده. نو کاري بس وای دا بیچاره ګرځي نو خپل پیسې پښې دولت تم زیات دي هغه تم زیات امارت اسلامي تم زیات شي بیرته هغه غواړي کار شروع کړي څوک پیسې ورکړي. دا ننګرهار د فائدامي رئیس وای د سړک 30 سلنه کار شوی خو اوس یې کار ولاړ دی مګر بیرته به پیل شي. د عبدالخیل سړک چې 40 متره په نوم باندې یادیږي د دغه سړک 30% کار شوی ده او اساسي شکل باندې سوی ښه سوی ده او د باقی کارونه چې کوم پاتې دي د دې بدلون په حالاتو کې د مشکلاتو په خاطر باندې لا پاتې دي او ملګری وزارت ټول ملګری لګیا دي چې دغه نور چې کوم اویا فیصد کار ده دا هم تر زره شروع شي او دا پروسه سرته ورسیږي. د عبدالخیلو سلویخ متره سړک د جلال آباد له اتمې ناحیې هم تیر شوی. د دې سړک لپاره یو شمیر ځایي خلکو خپل مارکیټونه او کورونه ویجاړ کړي خو اوس چې نیمګړی پروت دی خلک ډیر خفه دي. موږ هڅه وکړه چې په دې اړه په کابل کې د نړیوال بانک له استازو سره هم رسمي خبرې وکړو خو بریالي نه شوو.